جی السلام علیکم ګران کتن کو زم ستاسو ور ستاسو قربا صدیق صافی ګران کتن کو تاسو ګورې صافی ٹی وی وخت چې کوم ډېر ستاسو نه اقلم تاسو وخت چې کوم ډېر زیات قیمتي دی خو تاسو وخت نورم قیمتي کې بلواړم ما چې کوم بیان تاسو ته پاره وړي دي د مفتی منیر شاکر سے وینا ده مفتی منیر شاکر سے وای چې د محراب دا مطلب نه چې دادی په مسجد کې او په دې کې د امام منځونه کوي وای محراب نه بل څه مقصد دی بل څه مطلب دی دا غزه مطلب دی چې تل نخل کې جنگ کوي نو وی تاسو کې د مسجد نه جنگ کې خو بیا چې کوم بیان ما تاسو ته پاره وړي دي د مفتی زرولی خان سے بیان د مفتی زرولی خان سے وای چې قرآن نه ثابت شوی دی چ محراب هغه ځای ته وای چلته نه خلک مونږ کوي کم ځای کې امام ودرېږي کم په مسجد کې یې ته محراب وای دا دواړه بیانات چې کوم دغه ما ساوزه پاره وړي دي لومبه بیان به ګورو اور به د مفتی منیر شاکر سے به دین پس برازو به بیان ګورو اور د مفتی زرولی خان سے بیان ما سره اوسې چرته زموږ د خپل ځان خیال سے تی راضی چو ګورو وورو د مفتی منیر شاکر سے بیان اوس د محراب نوم چې واغستې شي مسلمانو ته چیرې دی جواب را کوي کنو بوتان خونه محراب بوتان خونه جے سره چی شهر ا دی دازه جمعات نه دا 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 سوډ را دی دا سوډ وای را دی کله هم چې د محراب نوم را شي دا سوډ را الان کی دا سوډ محراب نه ده بس دا جوړ شوی ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل جمعات کې په خپل وخت کې دا سوډ نه و دا خو رستو جوړی شوی دی اوس د محراب نوم راتلو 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 په دې سوړی کې خو دی شو بس اوس به د چاپ لار ته خو ځي سوړی کې خو دی ځکه چې دیار لا سوا کاله دا شی و چلی ده اوس منیر شاکر اجابه یې ملوانه شو په تور ژمی باندې غړ وړیا خبره محراب د حرب ځای ته وای د جنگ ځای ته ته جنگ زه ته محراب کم زه کی چې جنگ کیږي ته جنگ چې کوي jihad تلاړ شي چې شي کې کینه مورچا کې کینه چې شي کې کینه دغه مورچه ته محراب وای ولی اغه مورچه نا کافر سره جنگ کیږي د عبادت زینا شیطان سره جنگ کیږي نو هر د عبادت زه ته محراب وای چې شي ته محراب وای محراب حرب کی جگہ جنگ کی جگہ کم زے کی چھتکی نی عبادت کوئے دغد حرب زیدے کور کی خدو زان رزے جوڑ کری مسالہ روڑی روڑی امقہ زے کیا چھے دادا حقید جنگ زیدے دی زینا پا شیطان باندی دے میزائل ہٹ گئی خبر پئے میزائل ستا ہوئی چھتا دا حقی پا چلولو پوئے گی دا سه میزایل څوک چلولې شي چې هغه له چل نه ورځي د مسلمانو میزایل هغه دي چې دی پینې پی لا اله الا الله ثبت لا مده هر دې نه خو نه ما خبر خو بس میزایل ولا ما څنګه ولي چې تا ته د هټ کوډ چل نه درځي کم ځای لبا غوتا ور کوي دا تار به کم ځای پوری تاړي بیا به د بیټری په دې جمع باندې کم یو تارک دی په دې منفي باندې به کم تار یې ما ته خدا پته نشته جنگ تر اوله ما جی میزایل شاټ کو مخه میزایل بګ دې څنګه یې دا چل خو پته راته نه معلوم مخ به کم طرف ته کې دام راته نه دی معلوم ته په ایمان امر چې نه بدا سړې شړې کنه به شړې دا خو شړې چې ته خود خدای باندې ته خو ګوګو مسلمان د کس نه پوهه مجاهد ته څ چل دې زم محراب کې ناستم شیطان سره جګړه کوم جی کم میزایل در سره ده سبحان الله خجی د سبحان الله څه شی ده یار ولا دا پته خوراته نشته معنی څه ده یار جی دام را ته معلوم نه ده دا کله ویلې شي دام پته نشته په کوم عقیده ویلې شي دام پته نشته نو دا ته میزایل ولې کدا ته روټه خوراک نه راغله مسلمان ته دقه سي مجاهد وزه به کومه خبره است دیار لسو کالا پا دی خبرو محنتو نشوی او کچو کوئی چی دا دیار لسو سو کالو خلق چنگ پا غلط باندی متحد شول پا دی خبر زان پوئی که صرف پا اول صده کی دا دکی ضرورت تی اول دکی صده کی چی کل شیگان مسلمان شول دا اول صده نمورد زما دا دی دی خراب صده اول صده مراد دا صحابه و نپس رسول الله صلی الله علیه و سلم د وفات نه پس شیعگان پا
زور په ډنډي چې کله راواوختل نو دوی سره کې ګټ جوړ وکړو ځکه چې ایران ډېر لوی بادشاهي واز بخارا سمرقند یوازې نو افغانستان دا پښتونستان دا افغانستان او دا ټول ایران وو بخارا نشافپور سجستان دا ټول علاقه په دنیا کې صرف دوه حکومتونه وو یو روم یو فارس فارس ایران خراسان دا درې سیغي خلق استعمالی زمنګ معلل علما حضرات فارس او خراسان استعمالی چې د عوامو مخ واړوي چې کني دا خو ایران نه ده دا یک یو شهر په هغه وخت بس اول کال باندې چې د دوی ګټ جوړ وو دا شی جوړ کو بس وروره د قران د دغه یا دا تفسیر دی او دا پلنکی دا ویلی دی پلنکی دا ویلی دی چې یو ځل شهر روان شو وروسته خو بیا وته خلک لاري ګوري د قصې يهوديت خراب شوه دی د قصې نصرانيت خراب شوه دی دا ټول دینونه چې تباشوي دي دا په دغه طرز باندې تباشوي دي دا نه چې ټول عمر خلکو یو خبرونه اول صدې کې ګډبډ جوړ کا ته اوس زه مجتهد یم جواب راکا کا نه یم مجتهد یم زه ملائکه یم زه پیغمبر یم زه چې دا څه ډیره پاکه هستی یم یو شیم نه خو د دې صدې والا خلک دې ما سره صرف دومره کار وکړي چې یو څو کسان دې ما ومني چې زه دا یم و دې وایي چې دی العیاذ بالله العیاذ بالله العیاذ بالله د ډیره پاکه هستی ده دا پیغمبر ده او دا ملائکه ده او دا پلا بس صرف دې دوی دل نو خواسته گپ کې دی ولیکي رتلون کې یو کروڑ کال به جنگونه بیا په خلک کې خل به وي ولا مولا دا وخت ولا مولا کوي چې غب خبره بیا به خل جنگونه په کوي کنه بیا به څوک ما د دې ملایکه او د دې پاکوالی سټ نه راکوس کی ستا پلار می ولا ک بیا راکوس کی بس سر په اول وخت کې د نکلو ضرورت په دروغ وي ولي ک جب شپ سره وي ک خیر ده وي ولي ک چې مفتی منیر شاکر مالی د چې بر نه راکوش شنه جامع اغسطه وی بیا خطو وایا چه ده ده مور نا پیدا ده تا سر خودی چو کومنی جی گران کتن کو تاسو ده مفتی منیر شاکر سیب ده کمپلیٹ بیان چکم ده تاسو امرو دلو تاسو ام کتن مفتی منیر شاکر سیب وی چیر محراب دانه ده چه ده مسجد که کم زید و پده که خلق ده امام مدری گیو ده منس پگی که یو محراب چکم ده وی ده تلو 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 وی ده سوڑی لے که خودو وی نبی علیہ السلام پا وقت که چکم ده وی ده سوڑا نو ده محراب نو وی دا به روس ته کوم دیار لسه وکاله پدې ما مهنت شو دا اغه زین راوړو دا مورچین راوړو دلته پې سوړه ما دا محراب نوم کې خدا په کم ځای کې چې وې عبادت کیږي کاغه هر ځای دی نو یغه ته محراب ویلې شي د عبادت ځای ته دلته نه شیطان سره جنگ کیږي او چې کم وې مورچه د الته نه کافر سره جنگ کیږي نو دوانو ژوند ته کوم دغه محراب ویلې شي دغه یو سوړه ته وې نشي ویلې دا مسجد کې کم من جوړ کړي دا محراب ورته ویو دا د مفتی منیر شاکر سه خپل رائے خپل ټکی خپل الفاظ دي اوس چې کوم بیان ما ستاسو لپاره وړل چې محراب نومې ثابت کړی دی او محراب چې کوم دی عمده غزې ته ویلی شي د مفتی زرولی خان صاحب بیان دی ما سره اوس چېرته ځم د خپل ځان خیال څه دی په اردو کې بیان کړی دی او زه به تاسو ته پښتو کې ټرانسلیټ کوم پښتو کې به ترجمه کوم ما سره اوس چېرته ځم د خپل ځان خیال څه دی راځي چې ګورو ورو د مفتی زرولی خان صاحب بیان فخرج علی قومه من المحراب نکلای اپنی قوم کی طرف محراب سے محراب روح المانی میں ہے وہ محل صلاتی ہی وہ موضع و مناجات ہی فقہا کہتے ہیں فقہ کی کتاب میں چھوٹی فقہ کند ونز کند دے دڑ رنز دے محراب میں امام نہ کھڑے ہو ہمارے قاری صاحب کھڑے ہوتے ہیں اس مسئلے پہ عمل کر کے جمعے میں وہ پڑھاتے سجدہ و دہر میرے سر ٹکرا جاتا ہے بابا قرآن میں ہے وَهُوَ قَائِمٌ يُسْوَلِّي فِي الْمِحْرَابِ زکریہ علیہ السلام محراب کے اندر نماز پڑھتے ہیں زکریہ علیہ السلام یہ لیکن محراب کے باہر ٹانگے اور باندھے اوپر اور دٹول غلط یا کمزور یا فضول خبری متشابہ بالیہود دا زان نہ خبری نصوص کے خلاف قیاس کی کیا حیثیت ہے اب بعض خانوادہوں نے لکھا ہے کہ محراب خارج مسجد ہے شرم تم کو مگر نہیں آئی شرم تم کو مگر نہیں لکھا اصل تھا اذان خانے کو کہ وہ مسجد سے باہر ہے
کیونکہ حدیث میں ہے ابو داؤد و ترمذی میں لا یؤذن فی المسجد، اذان مسجد میں نہ دی جائے، اس لیے محراب کے بائیں طرف اذان خانہ ہے، مؤذن وہیں جاتا ہے، جہاں امام یا منتظمہ سنت کے خلاف ہے وہاں مسجدوں کے اندر سال ہا سال اذان ہوتی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں. صرف خطبے کی جمعے کی اذان وہ مسجد میں، کیونکہ وہاں لکھا ہے بین یدی المنبر یا بین یدی الخطیب، وہ مسجد میں ہو سکتی ہے. پس نکل آئے زکریا علیہ السلام قوم کی طرف اپنی جائے مناجات سے، اپنے محل عبادت سے جس کا نام محراب ہے. اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ محراب مسجد کی ضرورت ہے. بعض فرقوں کا یہ کہنا کہ مسجد کے اندر محراب بعد میں بنائے، ان کو شرم کرنا چاہیے. محراب نبوی مدینہ منورہ میں، محراب و ابی بکر مدینہ منورہ میں، محراب و عثمان مدینہ مسجد نبوی میں باقاعدہ موجود ہے ابھی تک. پتہ نہیں کس کمکل بےہودہ انسان نے لکھ دیا کہ محراب کے بغیر مسجد، یہ تو غیر مسلموں کا معبد ہوتا ہے. مسلمانوں کی مسجد محراب اور مینار، لکھا ہے کہ مینار من الفوائد دون الزوائد. دیکھیے آداب المساجد. جی گران کتن کو تاسو د مفتی زرولی خان صاحب دا کمپلیٹ بیان تاسو عمر دل تاسو هم کتل. مفتی زرولی خان صاحب چې کوم دی هغه په کمپلیٹ رد کړی دی، ډېر سختۍ سره پر رد کړی چې کوم خلکو کوم فرقه وایي چې محراب چې کوم دی د جومات نه بهر دی، نو وایي شرم دی دی لراشي چې دی وایي دا د ځان ځان نه چې کوم دی قصې جوړې کړې دي. وایي قرآن نه ثابت شوی دی چې زکریا علیہ السلام چې کوم دی هغه د محراب د مسجد نه راپاسو، د محراب نه او خپل قوم طرف ته چې کوم دی هغه لاړو. دا د مفتی زرولی خان صاحب بیان تاسو هم کتلو واومرېدلو. دا دواړه ویډیوګانې چې کوم دی هغه ما ستاسو دپاره وړ دي. ویډیو سره لایک کمنټس او شیئر کړئ، او صافی ټی وی چې کوم دی دا ضرور بل ضرور سبسکرایب کړئ چې زه نور ستاسو دپاره بهترینه بهترین ویډیوګانې راوړم. تر نوې ویډیو پورې صدیق صافی ته ورکړئ اجازه. د ویلا پمان په ویلا سپارم.